Rahim. Come to Excel. Then Excel there's leru Excel kebamuk nan pa format as table aw cell style ban Excel clear khabari utum lumrai format as table de ki zini khabari di zini khubi yani dalari lumrai khubi da da chida musara style rakhi The style purpose la para format as table da sanga kiye asal ki dar the style purpose la para ham sanga kiye use kiye yani har kala chita si gwaade yo table jur kai nuru format as a table na chikala da si istifada kawai bya daga table mungsara yo double style var kawul kiye chida mungsara dira kharaz yo bya pa dira khatari kabane asal ki dir mungsara da print kiye duham asal ki dir mungsara filter filter button e di chida filter button asal ki der sanga ki gi munga dadal para pa workable ki gi pa format as a table ki da yo bala khubi da chida mungsara sanga lari e da format as a table mungsara lari bul mungsara de ki chida khubi chida formula help muktara kai formula help asal ki der mukta sanga kai ra kai نوی و ده تسی باید پیادو لری چو موگ سر فارمت از تیبل اصل که دری فیچرز لری وان فرس نمبر ستایل سیکنڈ وان فیلتر انتر وان فرمولا هلپ دغ موگ سر اصل که دیر دغ موگ سر سنگه که کما که رزونن پا گوریا چی سنگه چلده موگ با دسی کارو کو یو تیبل با موگ سان سر سنگه کو جور کو بلی کو چو موگ سر دایلی سل دلتا باور اصل کدیر ور کو مونگ سر چی دی مونگ سر یونیٹس دی دلتا مونگ سر چی دی یا مونگ دلتا اصل کی ور کو آئیٹم دلتا مونگ سر چی دی مونگ سر سیل دی سیل دلتا مونگ سر یونیٹس اوی دلتا ایماؤنٹ مونگ سر اصل کدیر زک ور کما دلتا مونگ سر پی سی کمپیوٹر ریم Text, CD, mouse, keyboard, monster next one chidaka USB, PC biaham, biaham mouse, biaham CD, biaham hard disk. Asal kidir da tasugure da chikala sell mungkhars ka pasona, da mungkhars ka pa 12,000. RAM 3000, hard disk 4000, CD 200, mouse 300, keyboard 500, USB 200, PC 12000, mouse 700, 200 and 3000. Muxer units 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 5, 2, 3, 2 اصل که دیر تاسی دا و سوگوری رزو ددل پارا موگ دا جدول نا اصل که دیر استفاده کم کچیری تاسی دل تا و سوگوری دا موسرا یو جدول ده مگر پدبانی دا فارمیت از تیبل اکم فارمیت چی دا اصل که دیر نده اپلای شو کچیر زی اماؤنٹ پیدا کم زورت ایم ایکوال سیل شیفت اتو سرا زرب او یونیٹس اگر اصل که دیر موک سرا بریشی 12,000 خوچی زی غاڑ مد دی نور اماؤنٹ پیدا کم دا با موک سان سرا سنگا کهو دسی فیل ڈاون کهو ڈرا کاؤ بایا خوم اگر بیا مکسرا پا ایکس دا فارمیٹ از تیبل کیا خوبی دارا لومنے بتا سیدھے سکارو که دا بزان سر سیلیکٹ کے سیلیکٹ یور ڈیٹا اینڈ دین گو ٹو فارمیٹ از تیبل اینڈ دین کلک ہیر اینڈ دین سیلیکٹ ون تیبل سٹائل تیسی اگر ایسل کریر تیسی زان سر دا انتخاب کی خودل تیو دانا مائی تیبل ہیز ہیڈرز
زما ټیبل آلریډي ما سره هیډر لري دا به تاسو ځان سره څنګه کړی وي انتخاب کړی وي ټیک مارک په آنوي که چیرې ټیک مارک تللی لري که وګورئ مونږ سره به دغه هیډر به مونږ سره اصل کې ډېر څه شی راشي هیډر به مونږ سره اصل کې ډېر دغه مونږ سره کالم 1 2 3 دا به راشي نه مونږ آلریډي مونږ ځان سره هیډر مونږ آلریډي مونږ ځان سره لرو نو تاسې به داسې کار وکړئ دا به ځان سره انتخاب کړئ دین ګو ټو فارمیټ ایز اے ټیبل او یو انتخاب وکړئ او دا ورته اوکے کوي اصل کې ډېر تاسې وګورئ دا مونږ ځان سره څنګه که راواخیستم لومړی د فرمولا هیلپ هغه چې مونږ کوم ویلی و یو مونږ سټایل یې ویلی چې دا به مونږ سره په یو ښه سټایل کې راشي اصل کې ډېر تاسې وګورئ د څونه یو مزیدار سټایل لري دا سټایل وګورئ کویک سټایل ته راشي وګورئ مونږ سره دا ډېر مزید سټایلس لري هر یو تاسې کولی شئ څنګه وکړئ استفاده ترې وکړئ اصل کې ډېر مونږ سره به دا په همدې سټایل کې هم څنګه کېږي دا مونږ سره پرنټ کېږي یو خوبي دا شو چې سټایل لري بله خوبي مونږ سره د فلټر بټن ده فلټر بټن دلته تاسې وګورئ مونږ سره یو بل ریم دی ټو ټو هنډرډ ون تاسې دلته راشئ فلټر بټن دغه مونږ سره فلټر بټنې دي زه ورته وایم چې مونږ سره سی ډي نن څونه خرڅه شوې ده سی ډي ریکارډس اصل کې ډېر ته مونږ سره شو کړه اینډ دین کلیک اوکے وګورئ اصل کې ډېر ته به تاسو سره به دا یوازې سی ډي راواخلي یا مونږ سره به یوازې مونږ سره هارډ ډیسک راواخلي صحیح ده کنه اصل کې ډېر د سی ډي ریکارډس ورته وښیې اینډ دین کلیک اوکے یو سره به یوازې سی ډي راواخلي نو دا مونږ سره ډېر ښه یو خوبي به د خوبي ده د فورمیټ ایز اے ټیبل زه ورته وایم که چیرې دا نومونه تاسو ډېر زیات وي نو اصل کې ډېر تاسې د سرچ نه استفاده کولی یو اس بي مونږ ته شو کړه وګورې یو اس بي مونږ سره راغله دا لرې که ورته یو اس بي ده مونږ سره اصل کې ډېر اوکې که تا ته وایي چې یو اس بي مونږ سره څنګه شوې ده اصل کې نو دا مونږ سره اصل کې ډېر د فلټر بټن خوبي ده چې فلټر بټن چې تاسې ترې استفاده کولی شئ اکثره په مکتبونو کې کوم جدولونه چې ورته جوړیږي د هغې کې ترې نه ډېره زیاته استفاده کېږي بله مونږ ویلي چې د فارمولا هیلپ کې اصل کې ډېر مونږ سره ډېره زیاته کومک کوي که چیرې زه ورکړم چې ایکوال سیل شفټ اتو سره ضرب او بیا یونټس اوکې وګورئ एकदम په مونږ سره دا اصل کې ډېر څنګه شي ټولو ته فارمولا اپلای شي دین تاسې وګورئ ټولو څه په یو دفه راغلی که رانغلی نو مونږ سره اصل کې ډېر دا خوبي د څه شي وه دا خوبي مونږ سره اصل کې ډېر د ټیب فارمیټ ایز اے ټیبل وه دلته مونږ سره یو بل خوبي هم شته ډیزاین ته به تاسې راشي او ټوټل رو به تاسې کلیک وکړئ دا مونږ سره یو بله خوبي ده څلورمه خوبي ده وګورئ مونږ سره به ټوټل ګرینډ ټوټل مونږ سره اصل کې ډېر څنګه کې راولي درته وګورئ دا مونږ سره څنګه دی ټوټل یې راوړو 93000 او 900 اصل کې ډېر دا مونږ سره څنګه وکړو ټوټل راوړو نو وګورئ دا مونږ سره څلورمه خوبي وه د آلریډي مونږ سره ټوټل څنګه که راوړو نو هم ته راځو بیا مونږ سره فارمیټ ایز اے ټیبل کې اصل کې ډېر څه کوه د خوبي وه نه تاسو غواړئ بل فارمیټ تاسې څنګه کوي اپلای کوي نو فارمیټ ایز اے ټیبل ته راشي او تاسې مختلف لایټ مونږ سره فارمیټ دی میډیم دی مونږ سره اصل کې ډېر او بیا مونږ سره ډارکس دی دغه مونږ سره فارمیټ دی چې کولی شئ تاسې ترېنه استفاده وکړئ یوز یې کوئ بل مونږ سره اصل کې ډېر نیو ټیبل سټایل دی نه په دې رقم زما په کار نه دی زه خپل غواړم چې یو ډول څنګه وکړم یو ډول ټیبل ځان ته ډرا کړم زه به لومړی ورکړم مونږ سره فلټر بټنو لپاره اصل کې ډېر مونږ سره څنګه کوي فلټر لپاره زه یو دغه جوړوم دلته به هیډر رو ورکوئ تاسې هیډر رو لپاره یې څنګه کوو مونږ ځان سره جوړو هیډر رو ډېر اصل کې فارمیټ ته به راشي هیډر رو دې مونږ سره څنګه اوسي دغه رو چې مونږ سره آیټم او دا شیان دي زه ورته وایم مونږ سره دې د فیل دې څنګه اوسي هغه دې مونږ سره ریډوسي بل بارډر دې څنګه ولري دا رقم بارډر دې ولري خو رنګ دې د بارډر څنګه اوسي او مونږ سره په دې رقم اوسي مونږ سره په دا رقم اوسي او بیا دې مونږ سره فونټ دې مونږ سره بولډ وي او بیا دې فونټ دې څنګه اوسي سپین اوسي اوکې که دا مونږ سره اصل کې ډېر پریویو کې تاسې وګورئ هیډر لپاره دا څنګه شو مونږ سره راغله ټوټل رو اخره کې چې مونږ سره کوم یو راځي دین فارمیټ ته به تاسې راشي اصل کې ډېر او بیا به ورته وایي چې فیل بټن دې مونږ سره په دا رقم اوسي بارډر دې مونږ سره ولري په دا رقم بارډر دې ولري بارډر دې څنګه اوسي شروع شيږي آؤٹ لائن بارڈر دے مونږ سره اوسي او فونٹ کلر دے مونږ سره بولڈ وی او د تر څنګه رنگ دې څنګه اوسي سپین اوسي
فان اصل کې ډیر تاسو وګورئ دا او دا به تاسو ځان سره اوکے کوي هر کله چې فارمیټ از ا ټیبل ترالې کاسټم کې تاسو وګورئ مونږ چې کوم یو فارمیټ جوړ کړو اصل کې ډیر هغه څنګه شو اپلای شو نو دلته د فارمیټ از ا ټیبل کې دلته د نیو ټیبل سټایل دنده هم دا ده نیو پیوټ ټیبل داسې دنده لري مونږ سره کله چې ان شاء الله مونږ انزرټ ترالو په انزرټ کې د پیوټ ټیبل باندې اصل کې ډیر مونږ خبرې وکړي او کله مو هغه د دې جدول سم یا خلاصه واغیسته او پیوټ ټیبل مو جوړ کړه آلریډي بیا به هلته مونږ انشاءالله په نیو پیوټ ټیبل سټایل باندې څنګه وکړو خبرې وکړو بل مونږ سره سیل سټایل دی اصل کې ډېر